تخپل وقایي د اسپيشلورزم مبارک شه پروانه یو ساته خپرونه کې د غازي منلو خان, خان, خان د سياسي او ټولنيزو اصلاحاتو او د حقو د غيظ او پټړاو ملبنوسر باس کو خپایل کې د غازي منلو خان سياسي او ټولنيزو اصلاحاتو ته لاند کتن کو غازي منلو خان په لومړي ځل د امټرن دولت د جوړولو هڅه راپیل کړ او د قوا تفکیکي رومانس کړ د قانون د حاکمیت پر اساس دولتداری وکړه او د دربار لدنن اصلاحات شروع کړه درباری انزوای لمنځه وړه سلطنت مشروطه کړه او د لومړنی اساس قانون او نظامنامې په اړه کې د جوابيون کې دولت جوړول جوړون کړه 5000000 روپیه او آسیایی هیوادونو ته تر یو شپږمیشتنی سفر ورسته هیواد کې د سیاسي ټولنیزو او کلتوري اصلاحاتو پروګرامونه پیل کړه چې زینو دغه اصلاحاتو وبرګنون راویسټ کړه تلوې جړګې جوړیدل د افغانستان د لومړی اساسي قانون تصویب د مشروطه شاهي نظام اعلان د مریټوب له منځتل د زدګړو جبریکول د جبریکارونو منکول او د خونځي جوړول هغه مهم اصلاحات چې غازي مانو الله خان له بهراني سفرونو وروسته په افغانستان کې عملي کړل اوس پښتنه ده چې د غازي مانو الله خان لدی ټولو اصلاحاتو او بدلونونو سره سره کوم موارد و چې د افغان ټولنې د حساسیت او مخالفت لا مل شو دا ورتنور موضوعات په روان یو ساته خبرونه کې لادرنو مل منوس را وس پړو په باسکرا سره دو دوا مل باندې ته سياسي چارو شنن کې خواغله ظهور الله زهير او د پونتونو استاد خواغله زكي الله محمدي تواړو درنو مل منو ته خرغله سويم لکه مقدمه کوم چې ول لیدل خواغله زهير غوړن باستاسونه پیل کړم د دی برخه کې تخبرونی البته تمن الله خان په سیاسي او ټولنیزو اصلاحاتو او داغي په خبرګونونو باندې يا داغي په اغي زوند خبري کو ا پلان ډول کتا صورت او ایس چی غازیا مانو الله خان د افغانستان د پارتسي دول میراث پریחות بسم الله الرحمن الرحیم سلامو درنوی خریستانيږي کادرمن محمدي صاحب او د ټولنیزو د ډیرو درنو کتونک و علیکم سلام قرباده او لمړی خو دو اصدقت استمه د خپل واقعي ورس ټول وطنوالو ته ک په داخله کې او په خارج کې مبارک وي خو ها نو تاسو سوال د امیر من الله خان په مورید کې سوال تاسو به تکرار کړئ bale دقیق د امان الله خان میراث افغانستان ته څو ها کله چې افغانستان خو تفصيلي لنوز او ډېر دلچسپ مسایلی د افغانستان بلند اوګه مصل چې دمیرز پټوګه افغانستان ته پاتې شوی دی او خلک لا هم هغه ته دی ورزخ پسترګوري ها دا دوه متزاد ارزښتونه دي په کومانه یو اګه ارزښتونه دي چې کلامیر امام الله خان قدرت ته رسیدي خپل واقعي خلی نو د دې په ویاله غرور سره په سالیرشتمه د شش په فروري کابل کې مراد خانای کې لوی جوڅه دی ری دیر خلک راځي خلک ډیر خوشاله ډیر افتخار کوي په خپل شاه باندې ولی کوي زګه چې مخاني رژیمونه رقم چومتله نه نانو ماليات بڑېرو د تعلیم سره به ټټوا نور ملک توي فی مصالته او خو پرسه د ټول مسایل وکړه چې میرمنه الله هر نه یې ملک توي فی ختميږي ماليات کمیږي تعلیم ير سره کې ډیر پیشرفتونه کويږي په تجارت ير سره کې پیشرفتونه کويږي صحیح خاریش سره زمنګ شوروي اتحاد سره ترکیي سره فرانسوي سره زمنګ مناسبات تجارتي کوي کیږي مکتبونه جوړيږي نه پیغم سوم مکتبونه دي پهغه وخت کې کان دریشپېته کوم مکتبونه جوړيږي کی فرهنګي ساحه کې هم د تجارت ډيره زیاته و ده کوي او د خو مکتبونه جوړيږي او بل اخر څکیږي د فرهنګي ارسا، تجارتی ارسا، اقتصادي ارسا کې ډېر پرمختګونه کوي. بنار ته بیل بیل تشریک لرل کانه. خوخ خبر راسته ده دلته خلک ډېر خوشحاليږي، احساس ته خوشحالي کوي، احساس د افتخار کوي. خوڅکیږي دلته به خل وې جرګه د ریږي اساسي قانون تشوي دي، اساسي قانون کې ټول حقوق ته کوي، خپلواکي په کتاب مينیږي، دنیا سره مرابط دیپلوماټیک اړیک قوی کوي. او همداغه شهر مخيون په ډیرو شینورونه او چور شته دغه ټول کې کان در تفابریکی جوړیږي د سیمټو فابریکا فردند نجارۍ فابریکا او بل اخر د ډيري فابریکی جوړیږي د پمبي فابریکا او نور او نور د ډيري فابریکی جوړیږي او خلک یقینن چې ډیر څنګه خوشاله دغه ټولو دغه فعالیتونو د امان الله خان ته ولي کله چې امیر امان الله خان خارج ته سفر کوي او اروپي ملکونو لذي او اشي ملکونو لا فرانسيلا ايتاليلا او دارسي انګلستان لا تركيلا ايران لا او شورويته هات سي د سپاګو مشتيره ومشتي باد درزي او دا هغه تمدن او فرهنگ چې په روسیې او خارجي ملکونو کې اروپا غربي اروپا کده لیدل دا غنځیت متاثر کېږي سکه دا غوړي شي هغه فرهنګ او اغه تمدن دلته سکه پل او راوش کی اغه چ مروج کی نو به سکه د دې په زمين کې چې اغه مروجي نو بعضی منفي پینټون وستر تا وایم چې د دننه د درخواشورت منفي نیس... م... پینټون او د دې منفي غيظ تبرترله کړو خغلای زهیر صاحب آ... خغلای محمدي آ... تاسو نه غواړم موس... آ... زهیر صاحب زین موارد ته اشاره وکړه داس موارد یاد کړه چې چه... امهغه وخت د تاریخ پخواني تر سړی ورګرزی یو ویله پیدا کیږي د ژوند لپاره د افغانستان د بادې لپاره غازي مانو الله خان د افغانستان لپاره ست تر حاضر لوده بسم الله الرحمن الرحیم استاد زین صاحب سلام تاسو ته زهیر صاحب تاسو ته استاد سي د برنامه ټوله درنو لیدونکو ته وعليكم السلام د هر څو وړاندې د افغانستان د غزرین ورځ یعنی د افغانستان د خپلواکی ورځ د افغانستان د ازادي ورځ او د افغانستان د میړانی ورځ کې و که سړی په افتخار کې یي غرور کې ي چې افغانان خلک د پامدغه ورځ د نړۍ هغه زبرځواک هه و چې هېڅ واد ورته داسې خبري کړي نو او د افغاناني غازي امان الله خان په ویشټ کلنۍ کې جګيږي ورته وای چې نو افغانان مستقلی هېواد دی په خپل داخلي او بهرني سیاست کې د چاته راغی زلاند نه راځي ټولو درنو هېوادوال ته مبارکي وایم افغانان هغه هېواد دی چې الحمدلله حغه ميران خلک لري چې د هیڅ زبرځواک هیوا ترغیز ولاندې ناراضي صحیح استانګزای سب امان الله خان هغه یو ځوان و بحث په پيجامي کې هغه یو ځوان و, و چې د افغانان د آبادی لپاره د افغانان د ترقې لپاره او د افغانان د ځان بسين لپاره فکر درلود طلحیدر لود او هغه ترہیدر لود کې چیر امان الله خان پاتوي mm. او د افغان امان الله خان سره خبري شي وای وای اب اووس با افغانستان دغه مقام منزلات باز ما په نظر د ډیر زبز وکې ودون نه یادې لوی لوی قدرتونه بل لوی مقام کې و امانخان هغه واد و چې هغه اتل و چې پوس و چې د افغانستان د بدیل پرایوازینی لار تعلیم دی او هغه تعلیم د دوړ قشر لپاره د نارینه و لپاره حبیبه حایل سهو مګر هم د زمونږ د خويندلو لپاره د اسمت پونما ولنې مکتب جوړ کړل چې خويندې اموشي کوله درس وې زکه کومور درس وې ټولنه پر مخته کولې سي <applause> نو د دې لپاره یو مسله ده امن الله خان فکر همدغه و چې باید تعلیم و شي ا د امن الله خان فکر همدغه و چې د دې لپاره حکومت کنټرول سي زکه خ خپل حکومتي مسولون به ادخال کول نلواړ نه غاڼل د اغېل پر قانون جوړکل اولنی اساسي قانون په 1978 کال کې چې نن نظامنامه ورتویل اغې جوړکل د دې لپاره چې خپل دغه سلطنت مشروط کې حاکمان حاکمان ته د نظر ورکی چې حاکم نشي کولای چې هر سریز روغړي هغه وکي دا مسله دویم دریمه مسله چې د افغانان لپاره ډیر مهمه مسله دا وچه اغد ډیپلوماټیک اړیکې فایل کړ د نړي سره افغان سړي مونځوي حالت کې وو د نړي سره بي تعامل نه درلودل امل الله خان هغه یو خان وو یاغه پچاوه د افغانستان چې دا وشو کولې د افغانستان راو بت اروپا او غرب او تریاشیا پرې ورسوله او د افغانستان نومي او د افغانستان د آزادۍ او خپلواکۍ او د غروري نړي ته وښودل چې هغه افغانان خلق دي چې د انګلیسي نه چټول او اروپا ډارې ده آسیا ډارې ده تر استمارلاندي وښ خپل وکی وښ خلا او هغه چا خپل وکی وښ خلا چې ځوان الکو دا د افغانان د د امان الله خان یو خطر هو چې نه باید د نړۍ سره مونږ تعامل وکړو زکه بدون د تعامل پر مختګ نه کیږي هغه وښ خپل امان الله خان په دې پېیدله چې منځوي افغانستان د افغانانو په ګټه نه دی باید افغانان ټول نړۍ سره تعامل وري ولري درې مخه خب... څلورمه ما... د ام الله خان خ خبره هغه دا و چې ام الله خان غوښتل چې دلته په افغانستان کې د ټکنالوژي د ماغه ټکنالوژي چې مثلا اوس په امریکا کې تمن لوړه ټکنالوژي ده هغه وخت کې امیر پښتلای و چې د درلمند شاهي مآمن تر شاد شمشيري پوری هغه ورغهوله دغه سي نور خبري انشاء الله غازي امانو الله خان ستاس پوينه باندې د افغانستان د پاره د اباده د پرمختګ او حسيني تر هدرلوده له استاد همزينو خغلي زهير سيون زينو مسایل ته اشاره در درلودله تر نن کولان داملرو په دي مورید باندې نور باس په دمي روس تو بی اهم خراج لاس غازي منو الله خان حق وبشکلن زوان وچی 1.15 کاله وران دی د افغانستان د آبادی بیا رغونی او خپلواکی د فارمټی روان غړلې افغانستان د خپلواک هیات پټوګ باندې اعلان کړ او نورې په افغانستان کې د افغانستان په کورونی او بهرنیو چارو کې هیڅ چاته د مداخله اجازه نه ورکوله دا چې د غازي منو الله خان اسلاہی او سیاسي حرکتونه موللې مخالفتونو سره په کوردننه مخ شول ایا د پروډان دی هغه د افغانانو حساسیتونو وجد سو په دې خبرونه کې به هم د پښتانه خلقی زهیر سی په خدمت راکم خلقی زهیر مخ کې تاسو هم د مورته اشاره درلودله چې غازی امان الله خان یو لړ سیاسي اصلاحات ټولنيز اصلاحات پیل کړل ولی شپږ میاشتنی سفر روس ته کله چې د افغانستان تراغی اقل تل کوم کلچر یا فرهنګ نشي د متاثر شوی و د خپل په افغاني ټولنه کې د کلچر پله کړی یا دود کړی ولی د دې په ځای چې هغه پله شي عملی شي مخالفتون راو پارول تر دې پورې چې د مالخ مخالفتونه د اغازي مالخان په افغانستانه د وټلو او په تبېید کې ژوند ته د پټکی خدو لعمل شو بل اخر په لهواد به هر لندې سترګې پټکړي واجی څو د مخالفتونو په کورډننه ورچوبه و وس او جو جوهت به و الک څنګه چې محمدي صاحب په رڼا واچوله په کارنامو لستراولنی او شته ډیر افتخارات کمای کړی خو متاسفانه کله چې اروپاتي غربي اروپاته او به دغه د فرهنګ متمدن ته بيد متاسیر کیږي د مخکېمو او دویمه دا چې شوروي اتحاد چې د شوروي اتحاد د مشر لېلن سره ملاقات کوي لېلن ورته وایي چې د دین او مذهب چې ده د ټولنې د پاره تاریخ کې ترس راځي ترکی له راځي ترکی کی د مصطفی کمال پاشا سره ګوري ملاکات کوي مصطفی کمال پاشا هغه شخص دی چې د سکولریزم بونې ګزاردی او هغه جپا چې هغه د اسلامي پمپراتورې سره کړي د اسلام سره کړي دا نو دا هغه هریودون کړي کنه حتی ډېر په رڼا چې دومره په قدمره بوي چې هغه اسلام په نامه راځي او قران یې لسکې اونیټي کی جهاد وکاو او بل اخره خپل اخ هدف په لغې لریټلو یو څلغه یا سو پی جمعه په استانبول کې دا د ډېر غټ جامع جمعه ته د انبار جوړې بل خو خلک صحیح همکارو نه اشاره لري چې نور پروګرامونه ممکن د خبرونه په منسکي راشي مشخصا د غازي منو الله خان هغه پروګرامونه یا هغه طرحی چې په ټولنیزه برخه کې درلودي هغه څوی کوم مسائل و چې هغه د افغان ټولنې یا اسلامي ارزښتونو سره پټاکر کیوي خو رازم دته کله چې راځي په لنډو بيو بله حجاب بمنوي لری ها حجاب بمنوي لانی ټولې د چارواکو निजामي ملکی غټو چارواکو خجرات ولید ته یو ساغت یا معافت دی ری خوزلوي چې د چارواکو خوزله چې تاسو به د حجاب لری کوي درسته او کتاشه تا کم خپل خاوند م سو ویلو تفنګ چادر کوم ولې به دا یو حجاب خل لري شو دوی چادر خازي چا چادردار خازي بعضي چوکونه کی ممنو کوي چې نه بزي دو دریم د جمعې و رات پنځنبي و رات رخصتي اړي درې سالو رم دی وبند منرسو باندې بندیز لګي پنځم قرض یا سنا په قران کې پنځه و ارز کړی دای باندې شپغم سلام چاوله سلام علیکم پسر کا تول درک نو دغه منځ کې د 10 نور دغه منځ کې پېنټونو دی کې کې و سره خپل د کابینی غړی متضاد شو همدغه د نتیجه شوه نتیجه دا شوه چې بل اخر په شنوار کې کیږي کورودن پکتیه کې کېږي په شمال کې کېږي بل اخره قدرت مچی سرکاو سره مرکیږي بس ډېر مننه خوخلی ظهیر خوخلی محمدي استاسو په باور باندې د امان الله خان د سیاسي او ټولنیز اصلاحاتو اغیز څو وقاند ټولنیز سمون کده بربادي لامل شوledغه سازمان په سیاست کې په علوم سیاسي کې یو مهمه خبره ده چې یو رهبر باید د جامعه شناسیږي ټولن ټولن ټولني زه هغه ټولن په بډو وایي په وسی امن لخا نه هغه یو خان وو چې هغه غوښتل چې افغانستان ډیر پچټکی سره باید پرمختګ وکړي یعنی په هغه ډیر مشوق وو فقط اهداف یې هغه وو چې افغانستان باید نور زکه اوروپای ولیدل یو برخه مونږ به دا اومه در سره مثلا یو برخه به دا یو ظافي چې دا دغه دی فرهنګ څخه متاثر سومګرم داد د اروپا په ودوو د پرمختګ نه ډیر متاثر سو او دغه حالات چې ولې دي چې اروپا چیرته رسیدلې دي او افغانستان چیرته پاتې دي د نن ډیر متاثر سو او غوښتل چې ډیر زړه افغانستان په چټکی سره پرمختګ وکړي دا یو ضعف د ځکه بصیا صد کې په ارتش باید په کارا کرا, کرا باندې وسی ستپ بای ستپ قدم په قدم باندې خو هغه یو خان رضوانونه کنه مونږ ځوانان خوري احساساتي خلک یاسو غو افغانستان بس په یو راس کې باید جوړ سي ځکه مونږ هغه حالات چې مونږ وینو او افغان افغانستان چې وینو واقعا د کوم د ناومې دی راسي چې ووس وخت کې تاسو ګوري مثلا زه د یو ځوان په ایس باندې که زه هم د ووس وخت راسه بز چې اروپا وګورم او افغانستان وګورم زوې مونږ زمکه آسمان فرق لرو باید پر مخته وګورو باید زکه زمين انساني ورپام انسان ورپي ودونو کې خلک ژوند کې غوي مينسان دي نو منل خان یو خبره هم دغه دویم خبره دا وجي خبر دا منل خان امانل خان غوښتل چې په افغانستان کې باید خويندې درس وي مګر ټولنه د دی دل پر اماده نه وو افغانان افغانان د دله په رمضان نو غغختل زکه اوس په دې اوسنني شرایط کې مونږ په یګو چې تحصیل د خويندلو لپاره سمره ضروري دی امل الله خان په هغه وخت کې پوه شوای وای مګر ام طول نه نو درکړه چې اوسنني شرایط کې څنګه ځي تاسو باور وکي چې اوسنني شرایط کې چې تاسو لک د اطراف تلارسي کدا شي بیا هم دا سيزمغه خويندلو لپاره اوسي کې اداسي سی ورونه اوسي کې چاغه په دې فکر کې دی چې د دا خويندلو لپاره تحصیل څه په درد خوري وس وس وختې د سیده نو یو څلور پنځه لاس ک یو څلور پنځه کاله مخ کې چې به هغه ټولنه په کوم حالت کې و عمل الله خان باید کارا کرا اول امه په هوای کړه وی اول د علم ارزښت باید ټولنه هر قشره ته به جدا جدا رسولې اغینه باید دا کارې کړي خداه هم بیا مهم د دې مینې لعمل او چمل الله خان غختل چې افغانستان باید پرمختګ وکړي درېمه خبره چې د مل الله خان ضعف ونومې دیګي استاد دا خبر یو کل چی مثلا د سلام مسله دی یا د پنځم مسله دی مخوسه پر تاریخ کې دا شای نه دی لیدلې نه چانه خبر نه دی او ريدلې کچې د امان الله خان هم دا خبره کړې وي نو دا یو ضعف زکه افغانان هغه خلک دي چې د اسلام لپاره اول زنګل لپاره سرکرخه اسلام دی اغیرابات وطن دی ځکه اسلام ماتوي چې وطن ارزښت لري اسلام ماتوي چې خويند به تحصیل وکي اسلام ماتوي چې به قانون وسیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل دوره کې میثاق مدینه جوړ کړ او اولنی اساسی قانون د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوره کې وو اغه اسلام ماتوي چې به قانون دلته ولې روتې قانون د ټولنې رهبری لپاره مهمه مسأله ده دغه ګان شوير مسائل چې دي د ځمون لپاره اولنی اولویت لري اسلام لري او اسلام ماته تشریح کوي امان الله خان هم د خو یوه خبر را دا دادی چې کله امن الله خان اروپאי هوډون تلاړ د دې دغه سفر تر شپږ میاشتې پورې غزيدل دا یو سیاسي غلطي و زکه د دې دغه نشټ یا خلاص پس مېشتي د رهبر نو وسېدل د ډیر اساسیتون رامنځکې <applause> په افغانستان کې ټکنالوژي نو نوخه ام خبره ده چې د افغانستان په دغه کابل په پلوخشتي جماعت کې سلوي کال یو مستشرق امامت وکړل د ټول لپاره چېغه د انګلیسي یو برنامه و چکهل امان الله خان د خپلواکی وخت له انګلیسي ورته د خبري شروع کړله او دلته خلک د دې په زړه کې و کچیر امان الله خان کې 100% غلطي او غیره لهوي فیصد خلکو ته کار کړل امان الله خان کافر سو امان الله خان دسیسو امان الله خان دسیسو زمونګه غټه ستونزه استانګزې شبدا دی چې مونږ د خپل مشرانو سره نه کینو او د خبرو لارې د غستونزه نه حل کوو هغه وخت مشرانو چې د امان الله خان په وړاندې قیام وکړل هغه خلک به د امان الله خان سره کیناستوي مناسب سره کړوي چې دا خبرې چې مونږ ته داسي اوازې رسیدلې دی آیا تاسو ما خبرې کړې دي یا کومه کارونه چې تاسو کړې دمدغه سېدي ا کنی د د اسلام سره په ټکر کې دي مشورې بیرته ورکړل وي چې ته خو ځواني افغانستان د آبادی لپاره پلان لري خو آبادی په دغه طریقه باندې کیږي ولی ټوپک زنو په کوم چې افغانان د ټوپک سره ولې دونه مینا لري ولې دونه محبت لري دی قلم سره ولې دونه کړک لري نړي چې پر مختګ کوي د ټوپک لا عملي نه کوي د قلم لا عملي کوي همداهغه قلم مو چې بم باټو می جوړ کړ همداهغه قلم مو چې د نړي ترټولو پر مختللې اصلي جوړ کړې دي مګر همداهغه قلم مونږ افغانانو سره افغانانو سره د قلم مینا نستا ټوپک مینا دی ټوپکسره مینا د افغانانو لپاره یو ذاتی مسله ګرځیدلې دی صحیح دی چې ټوپکسره مینا هغه وخت په کار کې جهاد سو جهاد وخت کې دی خو مګر هم د دې ټوپک دی استفاده لپاره قلم سره مینا هم په کار کې کنه خپل وس وخت موامله وس مولیدله چې ملګری سره په همدغه خبره وکړل چې آزادی <سؤال> س اخسلکیږي پوتور اب د امام الله خان خبر دی چې آزادی پوتور یا ټوپک باندې اخسلکیږي په میړانه باندې په غیرت باندې خو ساتلکیږي په قلم په تفکر او په په سر ساتلکیږي پرمختګ افغانستان هغه هیواد و چې د ټوله هیوادونو نه د غاسیایی او رپایی هیوادونو نه اول خپل وکی دی انګلیسي نه واخلل مګر موږ دربدل ولی سلوزه ټوپک نو مستفاده و نه کړل زمونږ لپاره امیر ابي بله کلاکانی راغی هغه کلکانی چې د امام الله خان ټوله اصلاحات لمنځه وی وړه او نه مېشته حکومت یو کل په نه مېشته حکومت کې د دسي خلکو ته ایزای ورکړل چې هغه دي د حکومتداري په هینې دور لیدل غېنابات نادر شارغ نادر شاه به له اصلاحات کوله غېنابات به زه ارشان دغه ټول خبري ستاسو زې سپځومه خبره, خبره دادې دا. مېرمن افغانان ته دا وې باور کو وسم الحمدلله موږ ازادي مو خسته تازه درې کال کې چې د امریکا نو ازادي اخستې خراس دغه ازادي نور وسه تو او د دا افغانستان دغه ازادي اخر نه ازادي سي نور هیڅ ودا جرأتونه کې چې په افغانانو باندې حمله وکي هیڅ ودا جرأتونه کې چې افغانستان اشغال کړي څنګه قلم پوها علم خوین دیتا د تحصیل زمينه مسايدهول ان, ان الکانته د تحصیل زمينه مسايدهول یو مسلکی کډری کابینه جوړول او د تا ورته نور مسائل چې هغه حل کړه خغل زه څراستم په باور باندې خغل محمدي اشاره درلوده کله چې یو مقابل لوري یا دخمن چبکیږي حتمن هغه آرام نکینی لغه خپلې ماتي ورس ته آرام نکینی د غازی منو الله خان د خپل واقعي تاریخ سورس ته ستاسو باور باندې هغه محمدي شریعت لودا چې ځینې کړي و هڅول شوي د 50% ځینې معلومات به 1% واغه نه نه 1% کول کدل بهرنی عوامل څومره په د کې شکل و چې د غازی منو الله خان پر وړاندې تبلیغات وکيو بلخره د واکمنین اس کورکړی او کورنۍ عملسو اوول خو محمدي صاحب محترم مخ کی ویلچین ما د پنځم یو جمهور د بعد مسایل نه دی دیل کړه امينه نو زه د تاریخ د سانګي د شاګرد په صفت پادشه او د تاریخ د پانو نه وږیږي صحیح دروست bale دا او یو تاریخ افغانستان در مسیر تاریخ میر مولا میر غلام امام پهبال کل ډیر یو جامع تاریخ دی او حتی دو امیر امام الله اعلی ډیا شخصیت دی درست ولی هغه د مسایل ټول هغه چې ډیر جامع ده مو حدیثه خو استاذ دې په مطالعه کړی یو کني نو تاریخونه په مطالعه کړی معلومات ماشالله ډېری وړاندې مطالعه کړی دا څنګه لا خبر کوم زریفسه طاریخ باید هغه څوک وکړي چې هغه به طرف یې نه زه شخصان د افغانان موسر تاریخ مانه دلوستي زکه په افغانان کې همیشا تاریخ لیکون کې طرفو ک خلقي او مجاهد دې هغه تخریب کړي چې مجاهد او خلقي تخریب کړي د افغان زموږ زپ دیني ادارې ماته داس ماشه نظاواتونه د تاریخ قزاواتونه بل د تاریخ قزاواتونه راګرزو مشخصن په هغه موارد باندې چې داخلي او کورونی بهرني عوامل څه د کرټوځ ذहीर څه ځکه وقکم دي چې خبره پرش که محمدي شيخ اسلام ته موثبر دی ورشته در شي نمازا او مقدم موثبر من ته مسلمان په صفه اسلام دی صحیح شو او ما چې مخکې پیرناوه چې هغه کارونه چې شامه او خلنو هغه ټول د اسلام سره مغایرت لري بل محمدي شيابويل چې د باید مشوره کړي ودي مخالفینو سره مخالفین ته ضرورت نه ده خپل کابینې غزالړل مره ور شوتي حتی خپل ورور تر دا دې پندې مې سره دغه شولاله مخاليب جب هي سره ودرېدل دغه ولې کامیاب شو د سقافو امیر ابي بلا په نامو خادمه د رسول الله امیر ابي الله خادمه د رسول ديني رسول الله په نامو ولې کامیاب شو دغه چې جکاب ني خلګ وره غلل د دې خپل دک د دوی خپل سرداران وره غلل د نورو ځړقولو ما جيد ولا ما فضل او فقها ور سره یو ځای شو دا وړه خبره نه و دا د خبره دا بحراني م... بحراني او خما درته وي استا څوار څلې څلته بهراني بهراني عوامل ها خډير بهراني عوامل بالکل نه ار څوک وي ودی وي څوک دي وي چې د انګريز لاس یو صنعت کو دی خو ما درته وي د تاریخ د شاګرد په صفت خو تاریخ وسم لږ لږ مطالعه لرم ما خو یې صنعت پیدا نه حتی کړی نه پیدا نه کړی چې د سر د انګريز لاس وو د بل لاس ودی وي څوک دی وي چې دی دا صنعت ماله څوک تاریخ کوي و خلک وای تا ايس ګور پيتاوي خبري باندې کوو نه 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 پيتاوي ګور ما همادي شه مستشرق په ګور نو یې له چیزم مستشرق یې ما ګور خچالي وایلي ا خباله وایلي چیزم تاس منځ نه وګرځوي تا دا څه نه اورېدی ولې مانو دی رمکتابو کې ویلي دي تاسو چې وایي کتاب کې په یاده کې زبېړکل ده سره من دا دا کلی شي خبرې دي دا پيتاوي خبرې دي نه خبرې دي خو زه هیر څه کتاب په اړه ايس کتاب کې نشته دی دا په دې خبرې دي نه افغانستان افغانستان تل په میړه نه په غیرت باندې په تلوي باندې خپلواکي غټلې ده ولې دغه خپلواکي تل تر پختنه لاندره غلې تل مګه جګړې غټلې ولې ساتلې مداغي ارزښتونه مساتلې نه دي د امان الله خان له دورینه یا د غل تاریخ نه یا لغنه ورا خو بلان دی تاریخ را ورستو تاریخ دینت سره درس خستل شو یا درس باید وخصل شي د امان الله خان دورینه ورستو کله چاغزي او په چی ثقافت قدرت راشهونه همیشه بچي کی یا بل اخرغم د منزجي او نادر خان مستراجي بچا کی و زمون خلک ویش منګ همیشه جنگونو کی فالیو امران <applause> امبراطوراته ماتي ورکړی سید ورکړی پډيره ما میړانه شجاعت هم ورکړی خو په سیاست کی سندې کړی <applause> ولم ندی کړي ګور نادر خان بچا شو څه شو ابي د منځ لا ظاهر شاه بچا شو بيد او خان بچا شو څومره ندی کړي تاسو افغانستان کدي لري قصې پیشراف کوي کړي کنه تاسو د پیشراف په د سالنګ لارو ګورئ د هلمند پروژه وګورئ د نګر کانال تاسو ګورئ ها دغه شي بركونه وګورئ د سروبيه او د نغلو او دغه بركونه هم دغه سي د سره کنه د ټول حیوانات ه رات تاو تاو دا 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 او کندارت او تا دا د پښتو په نه دي سعید قادر د ملاحظه بني خو موږ یې په وړه سیاست نه پېګو ولیکله چې دغه کلهاب کې د د څور قوتا کې او به غږ مجاهدین کامیابی کې اغه نه رسته جنگونه شروع کې چې جنگونه په څې طالب راځي امارت تاول د طالب راځي طالب هم د منځه جي به جمهوریت راځي خو جمهوریت هغه سپو دغه باندې مطلع شو وخته شو یعنی دوبر وخت نه پیدا شوه یو جمهوریت کې وخت پیدا شو هغه مشغال لا کې اویشګر په مقابل کې ملت چکو جنگ شروع ک داخل کې اغه اجغال او کې جنگ شروع ک بمبارې کول او بل مقابل داخل کې زمون ټولټی شيو یو متحد اهداف چې لاره راغی تشو فساد و رشوت و او رشوت او د مفاسید او مجموعه وړشوه نو ملت په څنګه دغه چې وخت مته مسایچ او مخلص او صادق کسان ته وخت ورشي سیاست ته کولې شي خدمت ته کولې شي هرڅه کولې شي تیر مننه خو کلی محمدي ستسب باور باندې افغانان او یا افغان انسان د تاریخ وګدونکي له بیل تاریخ څخه درس اخیستې ده په افغانستان بیل بیل پړاوونه راغلي اخیستې موندې سره غزایت سبق چې د تاریخمو درس اخیستې وي د نورې نور هیوادونه د تاریخ نه درس واخستل ځانې ارامک او مونږ د تاریخ نه درس نه اخیستې دي هر بار چې مونږ رازو مونږ باید د شغال یو یو یا غلګل په باندي باید حمله وکي مثلا امل <سؤال> الله <سؤال> خان نبا چې کله امي ابي بلاي کلا کنيغه نو تاسف فکر وکي دا ابي بلاي کلا کني ژوند مطالعه کوي تاریخ پو اقتصاد پو څو گو اغه چنې یو د فواکټر راغی او راغ خد په در بدر کې افغانستان اقید نمد نادر خان راغی نادر خان نمد ظاهر شه څلوي کال ظاهر شه حکومت <متحدث> وکول ظهور شه په حکومت کې ډېر خامه صد حباند مونږ پر مختاګ وکړه اقید نمد داود خان چې راغی داود خان چې د کار خړای ولی پرینو کو درسو ځکه مونږ افغانستان د سې د خلک لري داخله افغانستان مونږ خرابې سنځل منګ افغانان د خپل میړان خلک د خپل د درلار لپاره د خپل داننه د افغانان خرابو خو خان ولیدو خان محمد ایسب استاسو خبرته پدره نه خوندې ډیره زیات مننه له تاسو نه خاقله محمد ایو زهیر سیب تاسو نه مننه